رسول الله صلی الله علیه وسلم سحر ٹیمو صحابہ تا ارشاد فرمایلو چې بیگا چا خوب لیدلے دے چې زاغی ته تعبیر وکړو صحابہ وی چې یا رسول الله بیگا مونږه څه خوب نه دی وی غوکه دی بیگا ما یو خوب لیدلے ټول صحابہ سرنگون شو اغوږی کی وی زه پروت یم یو دوه کسر راله یو د یو لاس نه ونیوم او بل د بل لاس نه ونیوم او روان یې چې روان یې کما څه ګورم چې یو سړی پروت دی او یو سړی ورته ولاړ دی د ولاړ په لاس کې یو غټ کاڼی دی د دې پروت دی سر ته یې راپرېږدي سر یې زره زره شي دی بیا کاڼی راوچت کړي سر ورته بیا جوړ شوی وی ماوی چې دا څوک دی چې په داسې قهر گرفتار دی وی دوو کسو راته وی چې یا رسول الله فانطلق مخکې ځه وی چې مخکې لاړم یو سړی ناست دی او یو ورته ولاړ دی او د ولاړ په لاس کې د اور په لاسونه او د اور انبورې دي د دې ناست دی خولې ته یې ورچوي دا خوله داسې شلی او بیا ورځي او شلی او بیا ورځي یا بار الهه دا څوک دی وی جی نور مخکې ځه چې نور مخکې لاړم څه ګورم چې یو تنور دی چې ښځې او سړي پکې ګډ وډ پراته دي کله لمبې پاس راوړي او کله لاندې وړي کله پاس راوړي کله لاندې دا څوک دي وی جی نور مخکې ځه چې نور مخکې لاړم څه ګورم چې یو د وینې او د زوی تلاو دی او یو سړی پکې پروت دی غوپې وایي هر طرف ته چې د وتو اراده وکړي هغه طرف نه کاڼی راشي او دی په دا خوله ولګي او بیا پکې ور وګرځي دا څوک دی وی جی نور مخکې ځه وی ما دواړه راونیوه چې تاسو څوک یې او دا سم ما ته وښود وی یو راته وایي چې انا جبریل زه جبرائیل علیہ السلام وهذا میکائیل او دا حضرت میکائیل علیہ السلام دا سم چې درته وښود غوږ کېده چې اوس دې پې پوه یا رسول الله کم سړی چې پروت و سر یې په کاڼي ماتېده او جوړېده دا هغه سړی دی چې په دنیا کې قرآن لسته او عمل به پې نه کول قرآن به وی تلاوتونه به هم کول ختمونه به هم کول خو چرته به چې په قرآن د عمل ځای راغی دی به بیا پکې نه و دا سړی چې مړ شي په قبر کې به تر قیامته پورې د ده سر په دې عذاب گرفتار دا هغه سر دی چې چا قرآن ویلی و عمل به کوي عزیزانو لږ غوند اړه کې سوچ دا اسانه غوندې خبره ده په دې تاسو ټول پوهېږئ کلو کې اوسېږئ ښار کې اوسېږئ خپلو کې م څه لانجه راله چې لانجه دې راله تا منډه کړه او تاڼې ته راپورټ دی بل سړي منډه کړه تاڼې ته او راپورټ دی قرآن مم ویلے دے شیخانم یہی منزگزارم یہی نیکانم یہی اجیانم د قرآن په موجودګۍ کې چې تا رپورټ په تاڼه کې د پیرنګي قانون ته وکړه نو هم به م ستا سر سره د مرګ نه رستو دا معامله کې مونږ داسې کړي دي چې وان تنازعتم فی شیء فردوه الی الله والرسول خدای رسول ته دا به ماډو چرته ویلی نه چې راځه چې په شریعت فیصله په شریعت فیصله الکه چې وړاندې دی مولا نه تپوس کړي چې غټم کا بیلم کوئی غټي نو بیا خو شریعت کې او کوي چې بایلم ما یو داسې چل یو سړی سره کړ
15 جربو زمکو تنازع وه. راغی وی جی جج راته وایي چې په شریعت فیصله وکړه. څنګه چلو که مال ته ما ته بیان تیر کړ. چې بیان یې تیر کو د بیلله مال ولې اوس څه کوې؟ وی که ګټم خو شریعت ور سره کوم کې نینے کو مال بالکل ګټې. ویل تا به خپل وکیل کم مال کمی کنه. بس زه وکیل کړم او شریعت چې جج ما ته راولېږلو ګړز مې ولا ورکو بیل ودا داسې ټوپونه خو یې ونه وال کنه. جج ته وی ما ته ده ویلي چې ته ګټې ما ځکه دا زمونږ ایمان او دا ګیره په ایمان درته یم چې د دې نامه نه ښکته پورې وه. دا زمونږ حال وای. دا قوم به د قیامت په ورځ خو څه کوي؟ قبر کې به سر سره دا معامله کی. قبر سردار کونینو فرمایل چې دا خوله په انبورونو شلیدا او جوړېدا تاسو و یا رسول الله دا هغه سړی دی چې په دې خوله به د په دنیا کې دوه جنګول. د خیر خبره د په دنیا کې چرې نه وه کړې سوا د شر او د فساد د خبره. کار شیطانت. نو د خپلو خولو ته وګورئ چې زمونږ خولې د سهار نه تر ماښامه پورې څه کوي. زمونږ د خلو به رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي د مرګ نه وروسته په قبر کې دا حال. دا ښځې او سړي چې په تنور کې لمبو پاس وړه او راوړه و یا رسول الله دا هغه سړي دي چې خپلې ښځې وي او پردو ښځو پسې به ګرځېده او دا هغه ښځې دي چې خپل مړونه وو او پردو سړو پسې به ګرځېدي. نو دا ښځې او سړي چې مړه شي تر قیامته پورې به د هغوی قبر د اور تنور وي. اندازه وکئ د پاکستان ښځې مو ګورئ او سړي مو. بیا پرده باغ وګورئ د شی باغ سړو پکې ټالونه اچولي او ښځې زنګۍ را زنګۍ. شرمېدل. سړو پکې ټالونه اچولي. هر مازدیګر لاړ شئ لږه تماشه وکړئ. بار ورته دا لونډان ولاړي او دننه لونډې په ټالونو کې زانګي. ورشئ که دا د چا ښځې دي؟ د چا لونه دي؟ د معززینو. مونږ خو معزز ونه پېژنو. مونږ خو معزز یو نه. او بیا ملا خو بالکل معزز نه دی. ملا د دیندارو په نظر کې سپک دی نو د بېدینو نه به څه ګیله کوي. دیندار دی ګیرو والاو نه تپوس وکړه چې ملا څنګه شی دی؟ دا دومره دومره چې دا ځان پورې تړلي دي. هلکه دا ملا منځګزار شپه ورځ ورپسې منځونه کوي. هلکه دا ملا نو د ملا په حق کې دا د بار بدماشان لوفران لپنګان لچګان پلیت او مردار هغې نه تپوس وکړه چې دا د جومات استاد څنګه هغې بیا زما قربانه شم چې زه خو یې ډېر قدر به داسې وکړي. او شیخ سنت صاحب نه تپوس وکړه ملا کالا دې شه داسې خو واښه هم په دې ولو باندې ډېر ولاړي. واښه دې وجه نه کېږي. بس کېږي بس چا په نظر کې چې د خدای د کور څوکیداران سپک وي هغه قوم به د خدای په نظر کې سپک وي او سپک به او سپک. قوم د قوم به ښه ورځ نه ګوري چې د چا په نظر کې
د خدای د کور څوکیدار، د قرآن څوکیدار، د حدیث څوکیدار دا سپک وي، قوم د قوم به د خدای په نظر کې سپک. تاسو سپک نه یئ، تاسو ته ځان څه ښکاري؟ ځان ته چې څه وی یو سپی دې ونیسي، درې لتې م درکړي او په تاڼه کې د حوالات کې واچي، بار ډبنګې پړانګ دې ځان نه جوړ کړی او په تاڼه کې تا ځان کتلی چې ته د تاڼېدار په مخ کې ولاړ څنګه. هغه ورځ دې تاڼې ته لاړم، یو هلکه خیر شه په دې بالا ماڼۍ کې داسې ګرځي، چا مې ولیدو نو داسې ولاړ دی. هلکه څه چل دی شامانیه؟ دې خان راغوښتی ای ته خدای تباه کړ. ته خو بار یو ولی دی یو دیوال وی، بل ولی دی بل دیوال وی، دا دلته څنګه ولاړې؟ تاسو خپل پړانګتوب کتلی دی؟ بیا ماله پړانګ ماله تورزن. دی وجه نه دی ګریوان کې وګورئ، سپی چې ځان نه دی ښه نه ګڼلی او ته ښه شوې نو زما په دا ګیره د سپي په متیازو کله کوي. سپی په من سپی وګوري او ووایي چې خدایه دا په من سپی مانه ښه دی، ځکه ده سره به د خپل عمل حساب نه کېږي او ما سره به کېږي. چې سپی د ځان نه ښه نه وګڼلی والله که ته ښه شي نو زمونږ دا خولې زمونږ به دا انجام، زمونږ د ښځو زمونږ به دا انجام. دا د وینې او د زوی په تلاو کې دا څوک و؟ یا رسول الله دا سودخور ګاڼې خور په سود پیسې ورکوونکي. سودخور چې مړ شي د هغه قبر به د وینو او د زوو تلاو وي، تر قیامته به پکې غوپې وي. دا حدیث امام بخاری رحمت الله علیه نقل کړی په خپل کتاب. پیغمبر د شپې خوب کتلی، بیا یې سحر صحابه ورته ویلي دي. نو د پیغمبر دا بیان دا دلیل د دې خبرې دی چې دا خوب وحی او د شپې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وشو، هغه سحر صحابه ورته بیان که. دا عین دین دی، زمونږ دا ایمان دی چې د مرګ نه رستو د دې عمل خلقو سره به په قبر کې دا معامله کوي.